الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. سورة العنکبوت شلم سپارہ آیت نمبر 11 یولسم. سورۃ العنکبوت مکی سورت ہے. ترتیب دا سورتونو کے 29 یو کم دیرشم اور ترتیب دا نزول کے 85 پنزات یم پس تا سورہ روم نا نازل شہرے. مکی صورت کے ابتلاء دا انبیاء علیہ السلام ذکر کا کہ انبیاء علیہ السلام بانے با امتحانات تکلیفنا مصیبتنا راتلل. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ دا سومنا تکلیفنا مصیبتنا پا مونگ بانے رالو کہ دا پا ورزو بانے راغلے وے نو ورزو نباش پی جوڑی شوی وے. نمک کی صورت کے ابتلاء دا انبیاء علیہ السلام ذکر کا سورۃ القصص کے نبدی صورت کے ابتلاء دا مومنانو ذکر کئی چی امتحانات بدربان رازی آجنا چیتا کلمہ ہوئے چی ما ایمان روڑ دے اور امتحانات بیا ورکول نغواری چی امتحان دا ناخستے چی نبیا خبکے گی احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا وهم لا یفتنون. آیا گمان کئی خلق پدے باندے چی دای با پری خودلشی پدے خبر باندے چی دای وی چی آمنا منگا ایمان روڑے دے وهم لا یفتنون او پدے با امتحان رانشی نہ امتحان برازی. درم آیات کہ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. اللہ پخوانو باندے ما امتحان روستے ہو نبدے کہ ما رشتینی او دروجن دب میں جدا کول. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا يَعْلَمَ فَمَانَا دا یظہرا دا اللہ علم کشتا چی زمگا علم کی راولی یعنی مکتے سرگن کی اللہ سرگندی مومنان اور سرگندی منافقان. مومنانو تیرشتینی ہوئی فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا خواہ سرگندی اللہ کسان چرشتینی دی پخپلا وعدہ کے پخپلا خبر کے. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ او خواہ سرگندی اللہ دروجن. اس نننے سبق دا سورہ عنکبوت یولسم آیات تے نپدے کہ اللہ وئی وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا او خامخا سرگندی اللہ ہاں کسان چی ایمان روڑے دے
چې مؤمنان دي ایمان وروړي په امتحانات باندې قران کریم دا قاعده ده چې صورت کې کومه مسله ذکر کړي نو امنو کی اشاره داغه منلو ته او کفرو کی اشاره داغه نه انکار ته نو مؤمنان ایدا منی چې امتحانات پرازي وليعلمن الله الذين آمنوا او خامخا سرګندې الله ها کسان آمنو چې مؤمنان دي مؤمنان الله سرګندې مؤمنانو باندې امتحانات راځي نو مؤمنان ایسوي نبی علیہ السلام تعالی وی چې دای ته وایا مؤمنان دي امت ته وایا سورۃ توبه کې یو لسم سپاره آیت 51 کې وی قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا وَيَا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چرین رسیږي موږ ته تکلیف مصیبت امتحان الا ما كتب الله لنا مگر چې مقرر کړی دی الله موږ لرا هو مولانا دالا امدادی زموږ دی وعلى الله فلابندی فلیتوکل المؤمنون پس ځان دې اوس پاري مؤمنان ایوي چې موږ ته الله سره مقرر کړی موږ ترسي نو کله سورہ عنکبوت کې وایي چې رښتینی او دروغجن الله جدا کوي کله وایي مؤمنان او منافقان الله جدا کوي سورہ عنکبوت په 3 آیات کې وی ولقد فتنا الذين من قبلهم او تاکي سره امتحان اخیستلمغه مخکې د دینو وليعلمن الله الذين صدقوا خامخ سرګندې الله ها کسان صدقوا چې رښتینیو په خپل خبره کې په خپل وعده کې رشتیا الله سرګندې چې څوک رشتیا وي هغه الله سرګندې هغه الله ښکار کوي وليعلمن الكاذبين او خامخا سرګندې الله درو جنو یا علم په معنا د یظهرا دا الله علم کې شته چې زموږ علم کې راولي علم کې ښکار کوي رښتینی الله سرګندې ښکار کوي دروژن الله ښکار کوي بیا یو سړی وایي چې رښتیا وایم نو القرآن یفسرو بعضا قرآن کریم چې یو لنډه خبره ای بل داغي وضاحت کی کله یو خبره یو دیو کی بل دیو کی بل ما خبرو کی بل مو کی کله تایید کوي دیو خبره بار یو خبره ذکر کوي کلا تفسیر کوي القرآن یفسر بعضا کله د یوې خبرې تفصیل کوي یو د اجمال وی لنډه خبره نو بل کې داغه تفصیل کوي سورہ نساء کې 887 واتیم کې دا رښتینو د رښتیاو وضاحت کوي چې رښتیا څه شی دی آیت 87 کی وی ومن اصدق من الله حدیثا ومن اصدق من الله او سوک تیڑی ریچنے دا اللہ نو حدیثا پا بیان کی دالا دا کتاب نرشتنے بیان بلنشتا دالا دا خبرنا نور خبر رشتنے نشتا دا اللہ خبر قرآن کریم او سورہ نساء کی 122 یوسل دوستم آیات کے موئی ومن اصدق من اللہ قیلا او سوک تیڑی ریچنے دا اللہ نو قیلا پوینا کی
اتا او ایمات کیوئی سورہ نساء ومن اصدق من اللہ حدیثا او سوکتے ڈیری تنے دا اللہ نو حدیثا پا بیان کی اور 122 نمبر آیت کی ہوئی سورہ نساء کی ومن اصدق من اللہ قیلا اور سوکتے ڈیری تنے دا اللہ نو وینا کی رسنی خبر دا اللہ وینو دا اللہ کتابو رشتیا کتاب دا اللہ کتاب رسنی خبری دا اللہ خبری نسوئے عنکبوت کی بیا ہوئی فَلِيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا پس خواہ سرگندی اللہ ہاں کسان چے رسنی وَلِيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ او خواہ سرگندی اللہ درو جنو اننی سبق کی سورہ عنکبوت یولا سمیت کئی وَلِيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا او خواہ سرگندی اللہ ہاں کسان آمنو چیمان روڑے دے چی مومنان دے وَلِيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ او خواہ سرگندی اللہ منافقانو سرگندی اللہ مومنانو او سرگندی اللہ منافقانو یا سورہ توبہ کی دا درے مہیسہ کی دا منافقانو 63 دریش پہ تنخی ذکر کردی اللہ سرگندی او دا منافقانو پہ نمبانے بیا یو سورت سورت المنافقون بھائی کی بیا تفصیل کئی سورہ توبہ کی وضاحت کئی تفصیل کئی سورہ توبہ آیت 38 نا 93 پورے درے میں ایسا کہ دریش پہ تو نخی دا منافقانو ذکر کئی منافق چونکہ جانتا مومن وی عبداللہ ابن عبی ابن سلول آوازانتا مومن وی نبی علیہ السلام پا جرگو کی بکیناستو نبی علیہ السلام پا شوراگانو کی بکیناستو زان لے مومن وی نو قرآن کریم بیا کل دیتا آمنو اوئی چی دی وی چی منگا ایمان روڑے دے زرن ایمان نی روڑے او منافق بیا دو قسم یو منافق اعتقادی چاہ دا کافرم وی آپ اخلاق کلمہ وی زرن تصدیق نہ کئی دویم منافق عملی اپا مومنانو کی دروغ وی پا دروغ قسمون خری او وعدہ خلافی کئی دادری نخی پا حدیث کی بیا رازی منافق عملی دا مومنانو نو قرآن کریم ہم دیتا کل بیا آمنو ہوئی سورہ توبہ کی اللہ سمجھ پا آیت 38 کی وی یا ایو الذین آمنو ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ ساقنتم الالارض ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخرہ وما متاع الحیات الدنیا فی الاخرت الا قلیل یا ایو الذین آمنو اے ایمان والو چی کلمہ وے پخلا زانتا مومن وے ما لکم سریتا سلنو اذا قیل لکم کلا چولیشی تاسوتاو انفروا غلی فی سبیل اللہ پلا دا اللہ کی دا اللہ لار بانے سے دا اللہ لار دا دی گھر میں صداقاتو یوم دا کی قرآن دا اللہ کتاب ذکر دا اللہ کتاب تکینا نو اساقنتم الالارض دران شیطا سوز مکیتاو یرمگا کمزوری ہوئی منگا کمزوری مو دلیل آری اور سڑی سرائی زبس کمزور ما نو اللہ وی تو دنیا دا پارا نہیں کمزوری ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخرہ آیا خوشحال شوی تاسو پا جن دنیا من الاخرہ آخرتنا دنیا دا پارا نہیں کمزوری پنی مشپا پٹی لزی پشپا بانی ڈیوٹای لزی
دنیا لپاره نه کمزوري او دین لپاره کمزوري ارضیتم بالحیات الدنیا آیا خوشاله شي تاسو په ژوند دنیا من الاخرت الاخرتنا وما متاع الحیات الدنیا پس ندا سکا د ژوند دنیا فی الاخرت په بدل د آخرت کې الا قلیل مگر لگا او الله وی کته زما د دین کارو کې کو نه کې زما د دین خدمتو کې کو نه کې زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداریو کې کو نه کې دا په طریقه جون تیرو کنه تیر الله وزل هغه امداد کوم سورۃ توبه سره ختمه آیات کې بیا یو نمونه ذکر کړي د امداد الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا الا تنصروه کامداد کوي تاسو دې پیغمبرو نبی اسلام خو تشریف وړي او داوود زمين ته سنت د پیغمبر اسلام ته مراد ده کہ تاسو امداد نه کوي د سنت د پیغمبر اسلام فقد نصره الله بتاکی سره امداد کړو د الله اذ اخرجوا الذين کلا چوسلو دلرا کسانو کفرو جی کافرانو مکه نو کو دیار لس کاله توحید بیان کو چې الله ذات او صفاتو کې یو دی نبی اسلام د قتل بندوبستونه کېدل الله والا د هجرت حکم کو چې د کور وته حضرت علی رضی الله تعالی عنہ آی په خپل بستر سملولو نبی اسلام توریه کولا مثال به تور چې قبل لوتلو نو نور خاتل اعظم لکه د دشمن سیړي آی کار کولو غار سور کې بیا درې ورځې تیر کړې وي نای ته اشاره کوي اذ اخرج الذين كفروا کلا چوخ کلو دلنا آکسانو چې کافرانو او بیا غار کې درې ورځې تیر کړې نو ثانی اسنین او دویم د دوانو اذ هما فی الغار کلا چودا دوانا په غار کې غار سور کې اذ یقول لصاحبی کلا چې وی ول خپل ملګری ته لا تحزن مغمجن کېږي ان الله معنا یقینا الله مون سره دی کافران نغار خلی ترالو وغار راشي کوک دی دننا چې ګورې نو بار سړی ښکاري او بار نه چې ګورې نو دننه نه ښکاري نو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغه حضرت کافران خورو رسید غار نه دننه قتل بارش پیخ کړی دی راغی نو نبی علیہ السلام ملګری ته ای یقول لصاحبی کلا چې نبی علیہ السلام خپل ملګری ته ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته لا تحزن مریگا مغمجن کېږي ان الله معنا یقینا الله مون سره دی فانزل الله سکینته نراله ګل الله اطمینان علی پد باندې وایدو مضبوط کو دلرا بجنودن پاغلخ کرګوټی سنا لم تروها چنلی دل تاسو نو لیدل یغیلنا وجعل کلمت الذین کفروا سفلا او وګرځولا کلمه دا کسانو چې کافرانو سفلا لاندې وکلمت الله هی العلیا او کلمه دا الله دین دا الله حکم دا الله توحید دا الله هی العلیا دا دیو چتا زکا والله عزیز حکیم الله غالب دے حکمت والا دے الله غالب دے
زور اور دی هغه سره مقابله نشي کولای خو حکیم دی دنیا کې کوم مهلت ورکې نو دی کې دا حکمت دی نو منافقانو نه ذکر کوي او منافق الله ښکار کوي رښتینه ښکار کوي دروژن ښکار کوي سورۃ توبه کې بیا آیت نمبر 43 کې وایي چې رښتینه او دروژن ښکار کوم عفا الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين عفا الله عنك عفا کرد اللہ تعالی عفا کرد اللہ تعالی دا جملہ دوئیہ دا کہ وقت چاہت خد کیا او تی سلمک اللہ اللہ اتاب سلامتیا کی دانا چاہو پر مصیبتونو کی پدا کو دی تا جملہ دعائیہ ہوئی لما اذنت لهم ولی اجازتو کوتا دیتا وانتا تندی پوری یتبین لک الذین چیسا ظاہر شیخ کار شیخ تاتا کسان صدقو چیری سنی وتعلم الکاذبین او سرگن کرے سرگن شیوے درو جنو رشتینو درو جن چی سوکو کلموی دا اللہ نا پانو سوک کلموی دا دنیا نا پانو سوک دا دین کار کئی دا دنیا نا پانو سوک دا دین کار کئی دا اللہ نا پانو دا دوار اخکار کئی حتی یتبین لک الذین صدقو تردے چے ظاہر کی اللہ تاتا کسان چرشتی وتعلم الکاذبین اور سرگندی اللہ درو جناو سرگندی اللہ درو جناو بیا نخی ذکر کئی چے دین کاری نسوک پتانا اجازت غواری سوک پانا غواری سوک پانی کئی چرا زه کمزور یم ای دلیل وسی یره بس زه کمزور یم نو الله و هدایت تزاو ښکار کوم رښتینه او دروژن نه تخکار کوم سورۃ توبه آیت 44 کې ویل لا یستاذنک الذین یؤمنون بالله لا یستاذنک الذین اجازت نو وایتا نا کسان یؤمنون بالله ایمان روڑی پالا باندے والیوم الاخر پرند آخرت باندے ایو جاہدو بی اموالیم چی جہاد کئی نئی پمالونو خل باندے پلا گولو دمالونو ددئی وانفوسیم او پکڑولو دزنونو ددئی ذکر مال او جان داما اللہ تعالی اخلی اور ریب اب اللہ کی بس جنت ترکی مال با اللہ لور کے جان با اللہ لور کے نو منافق کوئی زنوز گاری گم تو اللہ جتمان جنت غواری نہ مال را کے نہ جان را کے مومنانو نخو اللہ دا دو سیزو نیشتی دی مال او جان او جنت اور کڑے دی اگم دی سورۃ توبہ کی ہوئی یولسم اس بار آیت 111 کے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ ان اللہ اشترى یقینا اللہ اخیسری من المؤمنین دمومناننا انفسهم نفسنا ددئی واموالهم مالنا ددئی بان لهم الجنہ بے شکا سرے دیلر جنتا مال و جان مومن اللہ خیسی بے ان لهم الجنہ بے شکا سرے دیلر جنتا جنت واری نو اللہ لبا مال ورکے اللہ لبا جان ورکے مال بدا اللہ پلار کے لگے جان بدا اللہ پلار کے لگے ان اللہ اشترى یقیناً اللہ خیستری من المؤمنین آدم مومناننا
انفسهم نفسنا ددئی و اموالهم او مالنا ددئی بأن لهم الجنة بشکشت دید پر جنتا. نو مومنان او منافقان دخ کارکی او سورہ توبہ کی بیا دریش پیتو 63 نخی ددئی ذکر کری دریش پیتو نخی د منافقانو او دی دنیا سره ډېر مینه کوي په دنیا راضی دي او په دین ځان نه پوي. سورہ توبه آیت 87 کې ورزو بأن يكونوا مع الخوالب وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. رزو خوشاله شوي دي بأن په خبر باندې خوشاله شوی دی پدې خبره باندې یکونو چې شي دی مال خوالب سره د خذو وتبع على قلوبهم امور والے شهر پزړو د دی باندې فهم لا يفقهون پس دی نه پوهیږي په خپل مطلب باندې دی پوهیږي نه اعتراضونه کوي الزامات لګي و مومنان باندې لګئی. سورہ توبہ کی آیت 75 کې الذین یلمزون المتطوعین من المؤمنین کسان چې عیب لګئی په خیرات کوونکو باندې من المؤمنین د مؤمنانو نو من المؤمنین د مؤمنانو نو ومؤمنان اعتراضونه کوي په صدقات پاویش د صدقو کې پاویش د صدقو کې او مؤمنان خو سکه چې په نبی اسلام باندې به اعتراضونه کول چې دې پیسې پټای. سورہ توبہ کې آیت نمبر 58 کې دای بیان کوه منهم من یلمزک فی الصدقات فَإِنْ أُوتُوا مِنْهَا رَضُوا وَإِنْ لَمْ يُؤْتَوْا مِنْهَا إِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ. وَمِنْهُمْ بَعْضُ مناسوک یلمزک چې عیب لګئی په تا باندې په صدقه په تقسیم د مالونو د صدقې کې په نبی اسلام باندې به اعتراضونه کول چې پیسې پټای. فَإِنْ أُوتُوا نُكَچَرِ وَكْلَيْ شُدَيْتَ مِنْ عَدَدِينَا رَزُونُ خُشَالَ وَشُدَيْ وَإِنْ لَمْ يُؤْتَوْا قُرْبَانَ كْلَيْسُ مِنْ عَدَدِينَا إِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ. ناسا پا دیبا غصہ کېدلو. او قرآن کی یو صورت تے چاہے تا نمی خدے دا منافقانو صورتو سورۃ المنافقون. اللہ از منافق او مومن خکارکوم رشتینه او دروغجن خکارکوم. بیا منافق نخی ذکر کئی سورہ منافقون 28 سپارہ اول آیات کی ہوئی اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون ان المنافقين لكاذبون. اذا جاءك المنافقون کلا چراشی تا منافقان قالوا وعبدی نشهدو منگا بیان کو انک لرسول اللہ یقیناً تا خواخا پیغمبر دا اللہ. دلتا قرآن عجیبہ نکتہ ذکر کئی انک لرسول اللہ نور بسی وقف لازم روڑلو میمہ او مینس کی بیا دا اللہ خبرہ ذکر کئی چې منافق خو قسم خوري چې زو قسم په الله چې ته د الله پیغمبر یې. نو مینس کې بیا ادخال الله دې مینس کې الله وایي والله یشهد الله والله یعلم الله پوي انک لرسول
یقینا تو خامخا پیغمبر دا اللہ نو بیا وی واللہ یشهد اللہ بیان کئی ان المنافقین یقینا منافقان لکاذبون خامخا دی درو جنا نو کدا مینس کی خبره نوې کړي دای زکو کا چې والله یعلم انک لرسول الله پویږي چې ته پیغمبر دې کې شک نشتا خدا منافق چې دا خبره کوي نو دا دې د زړه نه کوي دې دروژن دی ته رښتینی پیغمبر خو چې دی وای نو دا دې دروغ وای والله یشهد یعنی دې دروژن نه پا عمل نه کوي په دې باندې دي کې خو هیڅ شک نشته چې ته د الله پیغمبر یې خدا منافق دا خبره چې کین دې درو کوي والله یشهد الله بیان کوي ان المنافقین یقینا منافقان لکاذبون خاخا دی درو جنو دا منافقان دی درو جنو د دې زبانه مهر والے شي ذالک دا دی وجنو بانهم بشک دی امنو ایمان وروړي دی په خپل باندې ثم کفروا بی انکار کړي فضل کې فتبع علی قلوبهم مهر والے شي فضلونو د دی باندې فهم لا يفقهون دی نه پوي اره په خپل خبره پويږي نه دې منافقو دې دروژن دي دانګه دا منافقو دې د نخي ذکر کوي روح سورته وروړه سورۃ المنافقون نو بل نخي ذکر کوي 15 آیات کې سورہ منافقون کو اذا قیل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لو رؤوسهم وإذا قيل لهم كلچولی شي دیتا تعالوا راشي يستغفر لكم چې بخنه غواړي تاسو رسول الله پیغمبر دا الله لو رؤوسهم نو خدای دې سرونه پن ورایتم وینبت دیلرا یسدونا اوڑی بدئی دا قرآن تنکینی وهم مستقبرون او دیزان غٹ گنی دا اللہ دا کتابنا نسواؤن علیہم برابر خبر پدئی باندی نبی علیہ السلام تعالی استغفرت لهم بخنا کیت دیتا ام لم تستغفر لهم یا بخنا نکیت دی لنا لن یغفر اللہ لهم چر بخنن کی اللہ دیتا ان اللہ بشک اللہ پاکا لا یهدی القوم الفاسقین توفیق نو کہ اللہ قوم فاسقانو تا نو منافق با د پیغمبر نه خلق منی کول وما یکوی هم الذین دیا کسان دی یقولون چوئی دی لا تنفقوا مخرج کوئی علامن پاچا بانی عند رسول اللہ چپنی دا پیغمبر دا اللہ دی حتی ینفذو حتی پمانا کے دین پارا چی دی خوانشی نو اللہ وی کدا منافق پیسے خرچ نکن ولی اللہ دا اللہ خزانی تشی دی سو وللہ خزائن السماوات والارض او خاصو اللہ لردی خزانے دا اسمانونو دزمکی ولیکن المنافقین لا یبقون لیکن منافقان دین پوئیگی دا اللہ خزانے ڈکی دی دا اللہ پا دین مانے کده 16 گلزان نے فائدہ رہا دلتا سورہ عنکبوت کی وئی چی اللہ منافق کارکی او مومن کارکی دوارا د دوالو نخی ذکر کئی کلوی رشتینی او دروجن کارا کئی درے میات کیوی چی رشتینی او دروجن کارا کن وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ او بتاکی سر امتحان اخلونگا دا کسانونا
امتحان اخیستلی منگنا کسانو نو من قبلهم چمکی ددینو فلیعلمن اللہ الذین صدقوا پس خاخا سرگندی اللہ کسان خکارکی اللہ کسان صدقو چرشتنی ولیعلمن الكاذبین او خاخا سرگندی اللہ درو جنو او نننی سبق کی یولا سمعت کے ولیعلمن اللہ الذین آمنوا او خاخا سرگندی اللہ ہا کسان آمنوا چی ایمان روڑے دے ولیعلمن المنافقین او خاخا سرگندی اللہ منافقانو نسو مطلب سو مومنان رشتینی دی منافقان درو جن دی نو کلا رشتینی وی کلا درو جن وی کلا مومن وی کلا منافق وی کلا رشتینی وی او درو جن وی بیاد دینا خیجی کلا سورہ توبہ کے ذکر کولے مومنان